تازه خبر طالبان وایي که وغواړي په 2 اونیو کې ټول افغانستان نیولی شي. د طالبانو د قطر دفتر پلاوي مشر شهاب الدین دلاور د امریکا د ولسمشر جوبایډن وروستیو څرګندونو کې ته غبرګونکي وایي که طالبان وغواړي 2 اونیو کې ټول افغانستان نیولی شي. ولسمشر بایډن پرون د خبریالانو دې پوښتنې ته په جواب کې چې آیا پر طالبانو باور لري او کنه او یا به دوی واک ترلاسه کړي، جو بایډن وویل نه، پر طالبانو باور نه لري، خو د 300,000 په شمیر کې پر مجهزو افغان ځواکونو باور لري. بل لور ته طالبان د ولسمشر جو بایډن شخصي نظر بولي او مسکو ته د دې ډلې تللي پلاوي غړي شهاب الدین دلاور وایي که دوی وغواړي په 14 ورځو کې ټول افغانستان تر خپلې ولکې لاندې راوستلی شي. دلاور زیاته کړي بهرنیو ځواکونو ته فرصت ورکړل شوی چې په آرامه فضا کې له افغانستان څخه ووځي. تېره ورځ شهاب الدین دلاور په مشرۍ د طالبانو یو پلاوی د روسیې پلازمینې مسکو ته تللی دی. همداراز طالبانو زیاته کړي چې دا سفر د روسیې په رسمي بلنه ترلاسه کړی دی. د یادونې وړ ده چې د روسي خبري اژانسونو په حواله طالبانو ویلي چې له افغان حکومت سره پر احتمالي اوربند خبرې کوي او په دوحه کې د خبرو د بریا په صورت کې به خپل تهاجمي عملیات ودروي. د طالبانو یو پلاوی په مسکو کې نن له یو شمېر رسنیو سره په خبرو کې د احتمالي اوربند پر موضوع د بحث او خبر ورکړی دی. د روسي خبري اژانسونو د راپورونو په حواله طالبانو په قطر کې د سولې د خبرو د بریا په صورت کې د خپلو تهاجمي بریدونو د توقف یادونه کړې او زیاتوي چې له افغان حکومت سره هم پر احتمالي اوربند بحثونه کیږي. طالبانو څو ورځې وړاندې د قطر په دوحه کې د افغان حکومت له پلاوي سره له اوږدې مودې ځنډېدلي د سولې مذاکرات بیا پیل کړي دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب مو تر پایه لیدلی وي، که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.